د الله نوم چې په کم محفل کې یاد شي شیطان خاورې بادوي په سر برباد شي او ټینګېدی نشي بیا غزیا نه تښتي ټینګېدی نشي بیا غزیا نه تښتي جاړي جاړي دا شین سترګې په فریاد شي مېلمنو ته ستړي مه شي دي وایي ستړي مه شئ خوش آمدید ټولو ته سلام سلام ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه ستړي مه شئ موږ درته ولاړ سترګې په لاره یو ستاسو د راتلو په تمه تمه ناقلاره یو ښه دی چې په خیر رالی په دې شکر ګزاره یو او زه د ډېرې مینې نه یم وګورئ سرسام سرسام ستړي مه شئ خوش آمدید ټولو ته سلام سلام داسې قدردان چې ماله راشي قدردان شمه او ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه غوښې به د زړه د مخ په قاب کې ضیافت در کوم غوښې به د زړه د مخ په قاب کې ضیافت در کوم سود مې په پیپسۍ نه کېږي سرې شربت در کوم او تل چې مو په زړه کې ځای شي داسې محبت در کوم ستاسو په خدمت کې به ولاړ یم غلام غلام خوش آمدید ستړي مه شئ ټولو ته سلام سلام او نور عزت که غواړئ زه به ستاسو درستخوان شمه ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه ډېر زیات عزتمند دي چې څوک دلته کې راغلي دي او ګران دي په من ګران دي په ښاغلو کې ښاغلي دي لوی دي که واړه دي که زاړه دي خو ناس غلي دي خوند کړي شاعران به په نمبر وایي کلام کلام خوش آمدید ستړي مه شئ ټولو ته سلام سلام نه کومه ماتل اوس زما مخکې به روان شمه او ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه نن مشاعره دا قدرمن انګار راغلی دی د سره شیدا مراد علي بهار راغلی دی نن مشاعره دا قدرمن انګار راغلی دی د سره شیدا مراد علي بهار راغلی دی دروند چناري نظم دوست او یار راغلی دی نوم یې رحیم شاه دی چې قابل دی د انعام خوش آمدید ستړي مه شئ ټولو ته سلام سلام رالی چې سنګر ته احسانمند دی د احسان شمه او ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه مخکې به ودونو کې د ډول باجو سازونه وو او ناس به مېلسیانو د سندرو اوازونه وو اس به ګوښټون یا د شلخو ټوپک ډزونه وو شکر دی نن هغه دور لاړی شو تمام خوش آمدید ستړي مه شئ ټولو ته سلام سلام اوس چې موجوده دور ته وګورم حیران شمه او ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه اوس دور بدل دی په سنت طریقه ودونه دي ذکر اسکار کېږي پاک نبي باندې درودونه وي یا مشاوره وي روبۍ نعت او حمدونه وي ښه محفل وي ښه د بدو بد خیږي انجام ستړي مه شئ خوش آمدود ټولو ته سلام سلام څنګه به زه د داسې محافل روګردان شمه او ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه دا مشاعره راجا واده کې دې را جوړه شوه او ډېر دې مبارک شه ستا سیالي خلکو سره جوړه شوه څوک چې پې خفه دي د هغو مخلطه توړه شوه رب دې کړه پوره د ژوندون هر یو مرام خوش آمدید ستړي مه شئ ټولو ته سلام سلام تا نه په سر سترګو زار قربان زه ملنګ جان شمه ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه پن ویمه د پن خبرې کوم او خیرانو ته درون ګورمه درون داسې خوږو یارانو ته دا اشغال ډالۍ که ما دې ټولو شاعرانو ته ګران په قدردانو خلکو یمه شاه مدام خوش آمدید ستړي مه شئ ټولو ته سلام زخمې چې کېنمه بې قدرو کې ارزان شمه او ګرانو قدردانو مېلمنو درنه قربان شمه یو اجره کې به راټولو څومره خوند و که غریب و که مالداره ښکلی ژوند و رورولي و صداقت او صداقت په یو بل خفه په یو بل به زړه سوند و چا سره به سپور سوکړک چا سره به ساګو
یا لاون به خو خوږ به لکه قندو نیمې شپې پورې به ګپې لګېدلې نیمې شپې پورې به ګپې لګېدلې دا درانه مشران ناست به عقلمندو د سنګر خمید روبې په وطنو د سنګر خمید روبې په وطنو په دې څکه په جامو کې پیوندو ذایقه به د مرګ ارزي رخصکي که مخلوق سمندري دی که ځمکي خلاصېدل په مال دولت او نسب نشته خلاصېدل په مال دولت او نسب نشته نه شهرت په کار راځي نه ملکي د قارون غوندې مالدار دا نه لقمان لاړ ستا به څه وي مالداري او چالاکي که پیرغونو که شداد مرګي تالا کړه لاړ که څوک جوور فکر وکي او تا چې ګیره کې جوړ کړي ډیزاینونه تا چې ګیره کې جوړ کړي ډیزاینونه او رنګارنګ نخرې کوي په پیچه کې اے د نن دور زلمیا خدای دې مړ کړي اے د نن دور زلمیا خدای دې مړ کا په کردار دې کاپیران لاړې توکي او د نر سود در باندې کله زما کېږي د نر سود در باندې کله زما کېږي نرخزیه شوم په تا باندې شکي او ستا دې لب لباس خو زه حمید خیران کړم نو تا ته غو وکم د خور که دروکي په ما خود د غیر غمازو خوا یخې او ته چې خپل کلتور پرېږدې د بل خوښې په ما خود د غیر غمازو خوا یخې او ته چې خپل کلتور پرېږدې د بل خوښې د پښتو ژبه دې راکړه بچینه د پښتو ژبه دې راکړه بچینه او ته په خپله د انګلیش الفاظ ورښې هر یو قام دومره د ژبې پابندي کړي هر یو قام دومره د ژبې پابندي کړي او چې پردۍ ژبه کې نه کوي ټوخې هر یو قام دومره د ژبې پابندي کړي چې پردۍ ژبه کې نه کوي ټوخې او پخوانو زمونږ شډله پښتو ویله پښتنو زمونږ شډله پښتو ویله یادولې به یې کنډو کولی اړخې او ای پښتونه دا ستا ژبه ګاډېره شوه ای پښتونه دا ستا ژبه ګاډېره شوه څه انګلیش شو څه فارسي څه کرتے ہے یو کلام بل ویم زه بیا بل له پته نه وایي غټې حجرې ورانې شولې کور په کور بې ټک شولو او هر سړی ملک شو هر سړی ملک شو اوسني ملکان ډېر شولو پاو چې اوس سیر شولو هغه شملور لاړه په خاورو کې راګیر شولو خود د خلکو یې شولو سپک چې اوس درون شو درون په دې دور کې سپک شولو او هر سړی ملک شو سپک چې اوس درون شو فکر وکړه د دولت په سر واغېست د شهرت په سر هر سړي ته ګران وګرځوي خلک اوچت په سر او زی د خپل مالت په سر خوار غریب اصیل د هر سړي نظر کې ورک شولو هر سړی ملک شو خوار غریب اصیل ته خو څوک نه کوي نظر اشنا او شي که سکندر اشنا دور د پیسو دی که څومره شي بادر اشنا او سپک وي د وزر اشنا دم شو منګري خلک چې وران چمچرک شولو هر سړی ملک شو دم شو خاماران د زارو ډکې چرمخکۍ شولي دم شو خاماران د زارو ډکې چرمخکۍ شولي اوږدې لکۍ شولي ختم شو زلمي د کور واکدارې جنکۍ شولي ختم شو زلمي د کور واکدارې جنکۍ شولي او داسې ملکۍ شولي کشر می شو مشر خود می روغ املاکی چک شلو هر سړی ملک شو کشر می شو مشر مال کور کې ناسته خدي کټ کې څملاسته خدي پرېږده چې سخپې په ما کوي دغه پاسته خدي او اوړي کې ماسته خدي نو اوښکې دې کړه و چې د ژړا دې زړه را ډک شولو هر سړی ملک شولو اوښکې دې کړه و چې د سنګر خمیده مه ژاړه هغه زمانه لاړه اوس خلک بدل شو کلی پرېږده خوښه وشاړه او خیر د خوږ ایمان غواړه څمڅه کې دې رش آبادو باندې ټیغک شولو او هر سړی ملک شولو